بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا خیبر ترجمان ٹیلی ویژن درنو مینوالو کتون کو السلام علیکم. سنگر خان ما سلامونا او نیکی ہیلی می اومنی. باور لرم چھے روغ جوڑ بئی او خوشحال بئی. گرانو کتون کو ننڑی خبرونہ کے دا سرا دا قومی وطن پارٹی صوبائی صدر او فارمر اریگیشن منسٹر او فارمر ایم بی اے سکندر خان شیرپوس سے وہ مخامخکومہ سکندر خان سے خپل پروگرام کی تسلیم شو په خیر علی وین تاسو ډیر مننه جی. ګرانو کتونکو نن بمونګا د سکندر صاحب نا په مختلفو حالاتو باندې تپوسونه کوو چې دا غوي د غپاټی ولې د ناکاموي سره مخ کیږي. دا غیر علاوه غوینه بمونګا هم تپوس کوو زمونږ چې کوم د سیاسي کلچر دی په هغه کې تل خیر راغلي دي د مشرانو او مشرانو سیاستدانانو خاص طور باندې هغه ریسپیکټ ختم شوی دی. دا غیر په وجوهاتو به موږ سره خبرې کوو. د سټوډنټس پالیټکس سټوډنټس چې کوم یورینز دي هغه د ډیر وخت نه بین دي په دغه به موږ سره خبرې کوو چې آیا دغه په سیاست باندې یو ښه اثر دی او په یو منفي اثر دی. سکندر صاحب دغه اولنۍ پوښتنه طرف ته راځم چې قومي وطن پارټي په یو وخت کې مسلسل کامیابی موندله. هغې په سوابی ضلع کې هم سیټونه ګټل په نوشهرا کې هم ګټل چاسدا خدا سے وچ هغه پدا خو یو چرته کې هم هلته کې دې سیټ نه دی بایللې او سوات کې هم دې سیټونه ګټل. اسه داسې حالات جوړ شو د کال 2014 په الیکشنز کې راغې نه آن ورډ چې کوم الیکشنز جوړ شو چې پارټي هغه شانت کې کامیابی نه ترلاسه کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول کېول خو سنگر خان تاسو مشکوري مچ تاسو مو کرا کړ. کم سوال چې تاسو کو ډېر اهم سوال دی او دې ته بلګ د خپل سیاسی تاریخ جی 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 دغه سره بم ګورو. بنیادی طور باندې که تاسو وګورئ نو زمونږ دا ملک دی دا یو سیکیورټی سټیټ دی او سیکیورټی سټیټ چې دی دا غي مختلف وختونو کې مختلف پالیسۍ راځي او هغه چې څومره مضبوطیږي نو هغوی بیا د خپل مرزه ځان ته لاندې سیټ اپ جوړی. نن بنیادی چې سیاسي عدم استحکام دی دا غیم یو بنیادی وجه دا ده چې جمهوری نظام صحیح مانو کې پریښدلی شوی نه دی چې هغه خپل پروسس نه تیر شي او سیاسی پاټو تم هغه موقع نه دی ورکړی شوی. زمونږ مختلف فیزز کې تاسو وګورئ اول د مارشل لاس په شکل کې رال لو هغې سره کنټرول کولو کوشش وشو. زما خیال دی چې 2008 نه پسته چې دی بیا دا یو نوی سلسله شروع شوه چې کنټرول ډیموکراسي او داګه لمنه دغه په 2013 کې فرست فیز راغې. اغه ٹرائی شو بیا 2013 کې داګه نه لګ نور زیات داګه نوی ورژن راغې او 2017 کې داګه نه نوی ورژن راغې. بنیادی طور باندې ښکاری داسې چې بازی دا سی زمونگ دا سٹیٹ اداری دی چھے آگے طرف تا دا ملک بوتلب واڑی چھے پاگے کی سیاسی خلق و آگا خلق چھے کم آواز جتولی شی آگا خلق چھے سملے کی خبرہ کولی شی آگا رو رو دی سیاسی میدان نا اٹھو رو کوشش کئی او پدگا نتیجہ چھے دا کتا سو گو رہے نو 2013 کم او 2017 کم دگا سلسلہ ماتحکاری دے تو بعض خلق جسٹیفائی کو رو کوشش ہم کئی چیئر ادا خوچ سو کو بیلی ناوی بدا دغا کئی خو زبا تا اس دا دغا کئی دا چیئر دی دری والو الیکشن ہو مانے شروع کی شورو شو دیر خلق کو بویلی چی نا دا سنت دا دغا دے خو بیا آخر کی چی دے کتا سو کو رو نو ٹوف دے سر متفق شی چی آو واقعی
دیکھے جاتے شوے دے دوزرات لسم کے چے کلا الیکشن نتائج گوتل نو یو سو سیاسی پارٹو صرف خبر کولا دے باسی زمونگا دا میڈیا خلقو چے ابھی بدا گے نفی کول کوشش کو خو زما خیال لے چے دو ذرا دوشتم چے راتلو نو ہر سو پدے اتفاق بانیو چے آو بالکل پاتلسم کے دیر جات دانشی کوشش ہم کر دے چھ خلق الاسٹیکس ہم ور کی آواز اچت نشی بنور پنجاب کے پدغ کے بہت ڈفرنٹ کس پدغ شوی زمون صوبے کے زدہ گوربا چدل تک کے یو خاص پاٹیلا میدان جوڑم کریشو او میدان جوڑ کریشو لارو لکلو کریشو چھے اوی واقعی او دا سوچو چھے شاید دل تک چسٹے کی وی نو دیباغ شانتے آواز نو چتے نو آغا بنیادی دغا دی خدا یو غلط دغا دی زمانگا سٹیٹ دخبل غلطونا سبق وانگیشتلو او داغی امدغا نن دا نتیجہ دا چے الیکشن خوش ہو خو سٹیبلیٹی رانلا ملک معاشی مشکلات ننوزی لگیا دے رس ترزا بلکہ پائے کی اضافہ کی گی لگیا دے نن چاگر مونگا پا دنیا کی یو سو بلکو نویل چے دازا مونگا مرگری دی نن آگویم پا مونگا نے دوارا کا شانتے نکی نو دا داغی دے ٹول ہر سچ دے دے اگر نتیجہ مخامخ رازی لگیا تھا اور امدا کا نتیجے کے قومی وطن پارٹی میں چدا آگا سائڈ لائن کریش ہوئے تھا یقیناً چھے دا تاریخ دا سیلیکشن دے چچا گٹلے دا اغم بوئی دا انلی شوئے دا اور چچا بیلنے دا اغم بوئی دا انلی شوئے دا نوزد اگر کتا سو سر اتفاق ہوما بل سوال طرف تزما سکندر خان قومی وطن پارٹی پختونخوا کی او خصوصی توگا پچار صدر کی ترقیاتی کارو نکڑی دی سڑکو نے جوڑ کڑی دی ہسپتالو نے جوڑ کڑی دی ٹیکنیکل کالج جوڑ کڑے دے پو تحصیلی تنگی کی ڈگری کالج گورنمنٹ جوڑ کڑے دے عطاب احمد خان شیر پاو سے وہ داغین علاوہ نوکریاری ہم دیر زیادہ کڑی دی یو بل سیزو چھے یقیناً چھے آغا دا قومی وطن پارٹی دا ناقیدینو نا ہم پٹن دے گیس آغا زینو تا گیس تلے دے چھے ال تکی لار پخن دا خو گیس تلے دے ال تکی بجلی نشت خوال تکی گیس تلے دے ادوم دا دیر زیاد کارون شوی دی بیا ہم خلقا بل طرف تزی بدے باندے اوٹ ور نکل لے لے شی نو یقیناً انسان بھی پزڑک اس خفگان پیدا کی گی جزد عمرہ خدمت کو مادون سرویسز ور کو مبیا ہم ماتا آغا شان تکی آغا ریوارڈ نہ ملا ہوئی کہ سیاست پہ بہرحال نو ستاسو ددغے کارونو پہ تناظر کے ووٹرز سے پیغام دے سنگر خان تاسو دیر صحیح خبر اوکڑا کنٹرول ڈیموکریسی کے کم طریقے سر سوشل میڈیا میں کنٹرول کرشوا اور آگے کے نوے نوے ایشوز چلی اگا رامخ کی کرشو آگے ہم جو رول پلے کرے تھے جما با ستاسو پر ذریعے پولیس صوبے خلق ہوتا دا یو دغبی چھے یو خو خالی نارو مانے نہیں تل پکار نہیں تا خپل بیسک ایشوز قتل پکار دی او دا قتل پکار دی چھے کم آغا خلق دی چھے آغا زمونگا صحیح خدمتم کولی شی زمونگا صحیح آواز مونگا چکولی شی آغا رامخ کی کول پکار دی او علاوہ زمونگا سیاسی پختگی با مرازی او مونگا با مشکل حالاتو نا اوزو بم صحیح پدے ٹول ہر سکے زدام وینم چھے سیاسی پاٹو لم یو پیغام شتا خاص کر دا غٹے سیاسی پارٹی چی دی آگوی آغا رول نا نپلے کرے
چکم رول ہوتا پلے کال پکارو ڈیر ادا سے پاٹے دی چاہے ہوئی مختلف پنچرون ورکل خوبیا آگے بنچرون مانے آگا عمل نوی نو داغے ہم یو دے حالاتو کے پلے کالو کے یو رول شتا نو سیاسی پاٹو تو ہم اس آگے دغن رو تل بھی چکم گیم کی گی لگیا دے آگا میری گو راؤنڈ چکم روان دے آگے نہ ورو تل بھی آگوی تب ہم دا لیڈرشپ آگا یو ویژن ور کول گواڑی اور یو رول بپلے کول گواڑی دا دے دے وقت اس ضرورت دے زما دا خیال دے چھے دا اس چکم مشکلات ہم جوڑ شوی دی دا کم دے وقت چھے ملک کم زیر کے ولاد دے یو طرف تا سیاسی عدم استحکام دے بلخوا تا معاشی مشکلات تی یا زمونگا صوبے کے دا طرح گرے دا کم سلسلے چھے روان دا پا دے کے یو دا نیشنل ڈائلوگ ضرورت دے او اگر سیاسی پارٹی ٹولی شیخ پل کی کینی او دا کم از کم یو منیمم گیم پلان چ دے اگر دا جوڑ کی چیرا ٹھیک تا پ پالیسیز بانے پ ایشوز بانے با اختلاف کو خود دے حد تب نزو چ دا یو بل خپیرا کا گو بیا دے سرا سرا دا بم دغه کول بھی چی کم آغا فیکٹرز دی چی دا چا سیاست کی کار نشتا چ اغا خلقو رول چ دے اب ختم ہو لگوانی علاوہ چ دے دی مشکل صورت حال نا مونگ روزو بیا و زما خیال دے اصل ترقی بم شروع کی سسو خیال دا دے چھ نوے چارٹر اف ڈیموکریسی سائن شی باقی کی ٹول پارٹیز وی انکلوڈنگ پاکستان تحریک انصاف زکہ چھ دا قبل چکم چارٹر اف ڈیموکریسی سائن شی سیاسی پارٹو کی ٹول بیا راشی اگر ٹول دکھی نی سیاسی پارٹو پخپلو منس کی بم دغه کول غواړي چې دې حد ته بنزي چې ذاتی الزامات و دغه ته لاړ شي پالیسیز باندې پیشوز باندې دې یو بل سره اختلاف سر دې کې یو سوال بل پیدا کیږي دا چې موجوده وخت کې پاکستان تحریک انصاف خصوصي توګه عمران خان اغا اوس هم داسې بیانونه ناراضي چې یار اغا وایي چې زه د سیاسي خلکو سره ڈائلاگ نه کوم زکر ڈائلاگ کو منو زب دا ملیٹری اسٹیبلشمنٹ سر کو ما پورا دا ما اگے طرف تے اشارہ کڑاو اگے خبر دا زبا خیل پک کڑا دی وقت دا گڈ سیاسی پارٹی کپ پیپلز پارٹی دا کپ پی ایم ایل این دے کپ پی ٹی آئی دا اگوی صرف دا حکومت کے رات لو لپارا اخبر لگ کئی اور دیتا نگوری چپ دے کے چا سرا خبری کئی چا سرا ڈیل کئی دغی شنی با وطل غواری مونگا تبا سیاسی اگا گیم پلان چی دے اور رولز چی دی اگا با بیان ڈیفائی کول غواری اور دیکی با خاص کر لما خیل فرسٹ پوائنٹ دا پکار دے چی یو خو سیکیورٹی سٹیٹ دا کانسپٹ پا ختم غواری ویلفیر سٹیٹ طرف تا تلا پکار دی دویم دا چی پا آئین مانے مکمل عملوشی دریم چھے دے آگا دا ضروری دے چھے دا فیڈریشن چلو لپارا چھے آئی کے دا فیڈریٹنگ یونٹ چھے دی اگوی لا ہم آگا شانتی اختیار ورک ریشی اور ڈیسیجن میکنگ کے دا فیڈریٹنگ یونٹس آگا رول چھے دے آگا ہم را وصل بغواڑی دے وقت کے کہ اگو رونو دا یو بیر لوی فیلیگ دے خاص کر ورکوٹ سبو کے چھے را زمونگا تا پوسٹ نکی گی زمونگا دا مسائل حل نروزی اور کہ اگو رینو دا زمونگا دے پورا دے سسٹم کیم لگ یو دغشتا زمونگا فیڈرلزم کتا سو گو رہے نو دا پوری دنیا کی لحاظ سر لگ شانتی یونیک پا دے دے چھ یو سوبا چھ دا ادھا درے سوبو نزیاتا تعداد دے داگے او داگے دا وجہ نا کتا سو ہر سو کل تک راول ہے کاغا دا ورکوٹی سوبے نوی کاغا دا لوے سوبے نوی داگوی ٹول توجہ چھے دا اگا دا پنجاب طرف تا ویزا کے چھے دا پنجاب دا دو ڈیویجن ہو ایم این ایس چھے دی اگا دا دل تکے دا پورا پورا صوبے دا تعداد برابر دی نو پدہ کے حوالے سرا بم لکے ریفارم ضرورت وی الیکٹرل ریفارمز ہم ضرورت پکار دے دا بے پرون چھے کم ڈیسیجن را گے دا سپریم کورٹ دا گا دیکھے پائیمانے تنقیدم کی دی شی
څخه پوینټس هم پکې شته. خدا یو خبره چې کوم الیکشن کمیشن باره کې بای کی خبرې شوې دي نو دې طرف ته توجه ورکول غواړي. واقعي ده چې الیکشن کمیشن د 1300 کالو نه هغه اوس د اسټابلیشمنت یو ټول جوړ شوی دی او دغه شی به لږ بدلول غواړي. دې وخت کې وګوره دا ډېر یونیک هغه لحاظ سره هم دغه سچویشن دی. مخکې به جوډیشری او اسټابلیشمنت په یو ځای او د پارلیمنٹ او سیاسي قوتونو مقابله به کوله. اوس دې ولا جوډیشری او دوی یو بل ته مخامخ شوي دي او پارلیمنٹ پکې ډېر افسوس سره وایم چې د ربر سټمپ رول پلی کوي لګیا ده. نو دا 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 سیزن چې دی دا ائیډنټیفای کول ضرورت دی او زما خیال دی چې د مانی یو نوې چارټر اف ډیموکراسي په کار دی. او همدا سره بل سوال تر پزم خو چې کله یو پارلیمنت د غیر جمهوریت طاقتونو په حمایت سره راشي نو ظاهره خبره ده چې هغه د رابرټ سټم کار کوي او هغه ته نو نشي کولای ځکه چې راغلی هم دا وي په حمایت سره وي. سر بل دا چې پتنګي کې چې کله د تنګي د تحصیل چې کوم دغه د چیئرمین شپ الیکشن کېدو نو قومي وطن پارټۍ امیدوار په هغه ابراهیم مومن په هغه کې ډېره خاطر ښه کارکردګي کړې ده. په دویم نمبر باندې راغلی دی باوجود د دې چې دغه وخت کې پی ټی آی داسې ده چې خلک زیات تر هغه طرف ته روان دي. په هغه کې بیا ستاسو جلسې هم ما وکتلې کومې چې تاسو ذاتي لیډ کولې د داندلې خلاف نو یو خو سر دا دغه کې واضح کوي چې یاره دغه داندلې کې شوې ده په کوم شکل کې شوې ده سمره شوې ده او دویمه دا ده چې دغه یو ډېر ښه کم بیک دی په دغه وخت کې ځکه چې دلته کې جی یو آی هم مضبوطه پارټي ده عوامي نیشنل پارټي هم شته نورې پارټۍ هم دغه ځای کې دي خو په دویم نمبر باندې د قومي وطن پارټۍ لپاره راتګ دا یو ډېر ښه کم بیک دی او دغه کنټینیویشن که همدغه شان تکې وشي نو تاسو څه ګڼئ چې پر روان چې کوم الیکشن دی رزل 400 چې کوم دغه ان او سیټس دی او د پروونشل اسمبلی سیټس دی په دغه کې به قومي وطن پارټي څومره حد پورې کامیابی ترلاسه کړي. سنگر خان که تاسو وګورئ نو جنرل الیکشن کې هلته کې موږ دویم نمبر باندې داخل یو په دې تنګي تحصیل والا دغه کې دغه دا واقعي ده چې هغه یو د غوښو زما خل دا دې طرف ته یو اشاره وه چې خلکو محسوس کړه چې زیاتې شوې دي او هغې سره د غوښو جنرل الیکشنز کې ګوره دا خبره خو د هیچا نه مثبته نه ده چې زموږ صوبې کې او بلکې نور بلکې هم داسې شوې دي چې بولې هم لګېدلې دي سیټونه خرڅ کړې شوې دي او د هغې باقاعده زما خیال هر چا ته اوس اندازه کیږي دغه کیږي نو په هغې حوالې سره هم دغه وو بیا د دغې دغه کې چونکې نوی نوی حکومت راغلی وو حکومتي مشینري ټوله هغوی سره وه بیا بلدیات که وګورئ نو د هغې ټول دارومدار په صوبایي حکومت مانی نو چې هغه موجود وي نو د هغې یو خپل اډوانټیج دغه کېږي خو د هغې باوجود هغه کافی حد پورې مونږ ریکور هم کوو مونږ سره که د یو څو ځایونو کې څه خو د موسم د وجې هم ځکه چې هغه ورځ باران ډېر زیات وشو د هغې د وجې نه زیات تر ووټرس چې دي هغه شانتې روډه وتل او خاص کر بیا زنانه پای کې زیات افیکټ شو او دویم دا چې په لاسټ مومنټس کې هلته کې پولیس سټیشنز هم چینج کړی شو سټاف هم پکې لاسټ منټ کې چینج کړی شوې نو دا هغې دغه شوې خو زما دا خیال دی چې دا یو ښه انډیکیشن دی او هغې سره ملګري راپاسېدلې هم دي او همدغه شی مونږ کنټینیو ساتو خالي دغه ځای کې نه ټولې صوبې کې به دا سلسله دغه کوو او دا دې وخت سره چې کوم زیاتی کېږي کاغه د ګرانې په شکل کې دي کاغه د بجلی بلونو په اضافي په شکل کې دي او کاغه د ترهګرۍ په شکل کې دغه دي او یا بیا دا سیاسي کوم مداخله چې کېږي د دې خلاف په اواز اوچته وو زما خیال دغه د خلکو مواز دی. سردا سره چې تاسو په خپل باندې ځوان قیادت یې متحرک هم یې
یو زیتا بل زیتا د پارٹی په سلسلو کې د سیاسي حلو زلو کې ځان رسوي خپل چې کوم تاسو جذبه ده ځوان جذبه ده کم انرژي ده نو هغه تاسو په استعمال کراولی دا د پارٹی په فعال کېدو کې څومره حد پورې دا تر اوسه د پورې فائدہ مند ثابت شوی د تاسو چې کوم دغه حل زلې دي د پارٹی تاسو نوي شمولیتونه راوستې دي پارٹی څومره دې سره فعال شوی دا سنگر خان اوبویسلی چې سره فعال وي دغه اثر کیږي بنیادی طور باندې سیاسی پارٹی چلول بیا کې سیاسی تنظیمونه چلول هغه کی یو رول دا وی چې مرګری به ایکټیو ساتي او دغه یو دغه کیږي زما خیال دی تاسو وګوره را روان دا درې میاشتې نورې تیریږي بیا به د سیاسي شمولیتونو سلسله به هم سټارټ شي ځکه چې دا کوم سلسله چې کوم طریقې سره روان ده نو هغه ډېرې مودې پورې دا شی داسې دوی نشي دغه ساتلې او په دې کې اوس موږ دې طرف ته توجه ورکو چې یو خو خپل ری آرګنایزیشن وکړو چې کوم ځای کې د تنظیمونو کمی دی کمزوري ده هغه وباسو بیا دغه سره سره خاص کر پر سٹوڈنٹس او یوتھ دے معنی مونگا فوکس بخبر شروع کرے دے چھے دا مونگا ری آرگنائز کو تاسو اخبر انٹرو کی خبر اوکر دا سٹوڈنٹ یونین دا یو بد قسمتی دا چھے سٹوڈنٹ یونین معنی پابندی چھے دے دا غی نقصان سیاست تم رو رسید سیاسی پاٹو تم رو رسید او دا کم ماحول چې دی دی وخت کې دی دا کا شول یونز بحالو زما خیال د شکل کې بنو یو ډیفرنٹ انوایرنمنٹ په او پولیټیکل پارټي په زیاتې پای کې مضبوطی وي دی وخت سره دا ضرورت پکار دی او موږ هم په دغه باندې فوکس کوو چې سټوډنټ ارګنایزیشن چې دی خو دې کې یو دغه دی چې بعض وخت کې دا سټوډنټ ارګنایزیشن هم چې دي که نه دا هم ډېر غلط طریقې سره ډیل شوي دي په ما ځای کې هغوی ته صرف په دې طرف باندې دغه شوي دي چې سیاسي پارټو استعمال کړي دي او بیا رستو کړی دي موږ دا غواړو چې صحیح مانو کې چې دا وی سیاسي ګرومینګ وشي تربیت وشي او سره سره چې په سبق باندې ما وی خپل توجه ورکړي چې دغه دا وی کم چې مستقبل دي چې هغه هغه سکیور وي او سیاست کې یو خپل رول پلی کول شي نو دغه ما لري مونږه فوکس کول غواړو او دغه کوشش دی چې دې کې ځان انوالف کړو جی سر سیاسی کلچر زمونږه د ټول پاکستان او خصوصي توګه د پښتنو روایت دا دی چې مشر وی او ورته سپین وی ګری سپین وی نو دغه مونږه عزت کوو سیاست د زمونږ سیاسي چې کوم دغه هوا د کوم اټماسفیر دی نو هغه دومره حد پورې خراب شو چې مشران سیاستدانان هم خلک نه بخي هغه چېر څوک دي زه نمونه نه اخلم نو سر دې ته تاسو به کوم نظر باندې ګورئ چې زمونږ د پښتنه ټولنه کوم طرف ته روانه ده دا دومره د زمونږ چې غیر روایتي کوم مقدار په دې کې دننه راغلل نو رغی مختلف خلک ذمہ دار دی باغی باندې خبر نه کوم خو کول څه په کار دی سیاسي پارٹو له چړې مشران او څنګه عزت تاسو وګوره د کدا تاسو وګوره نو خاص کر زمونږ صوبا او بلوچستان کې بای ډیزاین دا انتها پسندی راوستل شو اول په یو شکل کې باغې کې مذهب ریلیجیس ایکستریمیزم راوستل شو دا اوس بیا دغه نوې شکل چې دی پولیټیکل ایکستریمیزم دا راوستل شو او دا زما خیال دی چې دا هغه فورسز ټو بی یا اسټابلیشمنت چې دی هغوی دا دغه کوي خو څنګه چې اوس د هغه ریلیجیس ایکستریمیزم نه کنټرول کیږي دغه شانتې دا شی به هم دوی هغه شانتې بیا کنټرول نشي او دا هغې به بیا ورته نقصان رسي زما خیال دی چې کنټرول نه دی بهر شوی شویم دی شویم دی شویم دی بالکل نو دا دا هغوی هغه زه به دا وایم چې
ناپوئی بہت ہوئے ماں یا داخل غلط پالیسیوں لنکول دغت کی بدے کو سیاسی پارٹ ہوتا رول پلے کال تھی چھے دوبارہ منگ نہ داخل دا زوان کل چھے دا ہوئی مدہ سے تربیت کو چھے بھئی ٹھیک تھا دا مشر کشر آگے یو عزت یو دگا بالکل پکار دے سیاسی اختلاف چھے آگا پا طریقم کی دیشی آپ دلائلوں میں نم کی دیشی اگر پا فیکٹس اینڈ فگرز معنی کی دیشی اور یو ڈیر طریقے سرم کی دیشی پائے کی دا ضرورت نشتا کہ سڑے دے شائستہ کہے دغه نو اوزی او دغه طرف تلاشی چی کنزلی شروع کی گورا اسم یو دغه دا دے چی چا سر چی دلیل نوی نو اگر بیا طاقت استعمال دغه طرف تزی نو تا دا شیچ دے تا با سیاسی پارٹو تا یو رول پلے کول بھی اور زمان خیال دے دا سیاسی پارٹے ہی دا رول پلے کولش دا سیدا اگا وے لکی گی چھے بکم زے کی ریزن یا دلیل فیل شنو خلق دا طاقت لار اختیار کی بلکل اللہ دیو کی زمون کا دا پختنے ٹولنے دا پختنی اقدار واپس بحال شی دا مشران دا عزت و پزے باندے وہ ساتھ لے شی و سیاست و یا سیاسی اختلافات صرف دے سیاست دا میدان پورے ساتھ ان پکار دی دا چاپ ازاد پاندے حملے ندی کول پکار دا چا کورونا دا کورونا زنانا سیاست دانان وغا ندی ٹارگٹ کول پکار اثر اخری سوال کو ما استاسو دا ذات پورے محدود دے خوڑیر کتن کی زما شان تکے زما سے کل ہم تاسو سرا لیدر کتن نو چی ویلی زما تاسو بارے کی یو ڈیفرنٹ پرسپشن ہو دا سی لڑیر خلقو دے خلقا خیال دا کی جسے اندر خان یو ڈیر دا سی ایگویسٹک او یو متکبرانا ٹائپ انسان دے خو چی کل ما ذاتی طور تاسو ولی دلے نو لکہ ڈیر زیاد ڈیفرنٹ ما تاسو محسوس کلے ڈیر زیاد ہم بلو ایون چلے کتا سو کلا ذرا زمن و آغازے نما ریسیف کئی بے چیو زمن نو آغازے پر باسر اللہ شنو ایٹ شوز یور ہمبلنس تو سب دا کنٹراسٹ بولی دے سیاسی پروپیگنڈا دا یا بلے سوجے کی دیشی سنگر خط دوست دے دا سے دغرشم در کل جواب دگا خو اوبیسلی بعض وقت کے دا سے اگر پروپیگنڈا دو دگا ہوشی چھے آگا دگا بھی دگا زمونگا بدقسمتی دا منگا پروپاگینڈز مانے زیاد بلیف کو او ایکچول تحقیق تے یو خبرے نہ کو من سبا سوشل میڈیا مانے دگا ایشو روانا دا او دا اسم دگشتے سو کے تراز کی اگر دا ہوئی حد تے بلکل کہی دے داگے نظر کا وہ لشما او دگا اخپل اگر ایفرٹس کول پکار دی او چھے دے سڑی اخپل ضمیر مطمئنی چیرا ما یو کوشش کرے دے ما یو اخپل حتی الوس اخپل یو کردار ادا کرے دے آگا چھے سڑا مطمئنی زمان خیل دگا نن سبا پا دور کے دگا میرا خبر دا دا سیدہ تا سما دے یو عظیم سیاستدان دا زوینا دا یو عظیم سیاستدان نا زیاد تر یو عظیم انسان ہم وہ من دلے ڈیر زیادہ من نہ سر وقت ہمراہ کو خوشاد ہو سے خاد ہو سے دا خیبر ترجمان درنو مینوالو کتن کو تاسو د سکندر خان شیرپو نا سیاسی چی کم زمونگا موجودہ حالات تی تاسو تر آگوی خبر واورے درے دا آگوی پوائنٹ آفیوز تاسو مخی ترالا دا آگوی ذات ہم تاسو ولی دو چی دا کم خلقو یو پرسپشن جوړ کړی دی هغه شان تک نه دی تاسو ته کله هم موقع میلاو شي چېرته کې مور سره میلاو شي نو هغه یو ډېر زیات همبل انسان دی خوشاله اوسئ په بل خپرونه کې به لیدل کتل کیږي تر هغه وخته پورې په لوی الله سپارم خوشاله اوسئ.